د امریکا د مالی وزارت په افغانستان کې د اقتصادي او سوداګریزو فعالیتونو د سانتیاو لپاره شلمه شمیره جواز صادر کړ. د افغانستان بانک د امریکا د مالی وزارت د هغې جواز صادرول چې له افغانستان سره د سوداګریزو او مالی معاملو د پراختیا په موخه صادر کړی دی، ستاینه او هرکلی کوي. دا جواز په هیواد کې پراخو سوداګریزو فعالیتونو ته اسانتیاوې برابروي چې له مخې افغانستان کولی شي له ټولو نړیوالو هیوادونو سره سوداګریزي راکړې ورکړې ولري او ټول خصوصي بانکونه خپلو فعالیتونو ته له نړیوالو بانکونو سره د پخوا په څیر دوام ورکولی شي او له دې سره پر ټولو حکومتي ادارو خصوصي بانکونو هر ډول بندیزونه لري شوی دي. دا جواز د هغو خصوصي شرکتونو او موسسو فعالیتونو ته چې د افغانستان له دولتي ادارو سره کار کوي، د ګمرکي محصول مالیه او نورو لګښتونو کې اسانتیاوې برابروي. په دې جواز کې واضح شوی ده چې مالی ادارې، ملي او نړیوالې موسسې او د خصوصي سکتور شرکتونه په بېلابېلو برخو کې معاملي او مالی فعالیتونه له افغانستان سره ترسره کولی شي. په دغو معاملو او مالی فعالیتونو کې دولتي، خصوصي او سوداګریزه پانګوالي، د زیربناو پراختیا او ساتنه، سوداګریزه راکړه ورکړه، د ترانسپورټي سیستمونو د خوندیتوب او حفظ او مراقبت عملیات او د مخابرات او معلوماتو برخه کې معاملې هم شامل دي. دا د ونې ورده چې د امریکا د مالی وزارت په اعلامیه کې ویل شوی دی چې د دغه جواز له مخې خصوصي سکتور او موسسې د افغانستان له دولتي ادارو په ځانګړي ډول د پوهنې، اوبو او انرژۍ، مالیې، کرنې او اوبو لګولو او مالدارۍ، عامې روغتیا، اقتصاد، کورنیو چارو، کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارتونه، د افغانستان بانک، د افغانستان برېښنا شرکت او همدارنګه هغه دولتي شرکتونو او تصدیو ته چې د عوایدو راټولولو، صادراتو، لایسنس ورکولو، روغتیایي خدمتونو، بانکي لیږد رالیږد په افغانستان کې د اقتصادي او مالی فعالیتونو او خدمتونو او یو شمېر نورو هغو معاملو اجازه ورکوي چې د بشري اړتیاو لپاره ترسره کیږي. د افغانستان بانک یو ځل بیا د امریکا د متحده ایالاتونو له دې نیک اقدام مننه کوي او د افغانستان د ساري زیرمو په اړه د بیا کتنې غوښتنه کوي.